مبارک شه د تاسو دغه ویډیو ګوري په دې معنی ده چې تاسو خونځي له پیرنټ سکوئر څخه استفاده کوئ تاسو په ذهن کې کېدای شي دا پوښتنه راولاړه شي چې پیرنټ سکوئر څه شی دی پیرنټ سکوئر د اړیکو او د کور او خونځي ترمنځ د ګډې همکارۍ یو خوندي مسؤونه او عصري ذریعه ده د ستاسو د ماشومانو په هکله د ښوونیزي حوزې خونځي د ټولګي د کچې ټولګي او ګروپې خبرتیا او د فعالیت مرکز دی څومره ښه چې له ښوونځي سره اړیکې نیول ستاسو ګوتو په سرونو کې دي او په ډېره اسانه توګه ترسره کیږي که دا د برېښنالیک متن یا د اپلیکیشن د خبرتیا له لارې وي تاسو به همدارنګه د عاجلو خبرتیاو او یادونو لپاره کتبي پیغامونه او غږیږي اړیکې ترلاسه کړي تاسو باید له پیرنټ سکوئر څخه د برېښنالیک یا کتبي پیغام له لارې بلنه ترلاسه کړې وي چې له تاسو څخه د حساب د فعالولو غوښتنه پکې شوې ده تاسو همدارنګه کولی شئ چې د برېښنالیک په واسطه د فعالولو د بلې بلنې غوښتنه وکړئ یا هغې تلفوني شمېرې ته زنګ وکړئ چې د خپل ماشوم ښوونځي ته مو په پیرنټ سکوئر ډاټ کام یا اپلیکیشن کې چمتو کړې ده که تاسو په ښوونځي کې د خپل ماشوم د دوستي معلومات په یاد نه لرئ مهرباني وکړئ زموږ د له ښوونځي سره یو ځای شئ جوین یور سکول فورمه ډکه کړئ ترڅو د خپل ماشوم له ښوونځي څخه غوښتنه وکړئ چې نن مو په پیرنټ سکوئر کې اضافه کړئ پیرنټ سکوئر همدارنګه د آی او ایس او انډروید تلیفونونو لپاره د اسانه استفادې اپلیکیشنونه لري چې کولی شئ د اپل اپ او ګوګل پلی له سټورونو څخه یې ښکته کړئ کله چې دننه شئ تاسو به خپل فرمایشي د پیرنټ سکوئر فیډ وګورئ په دغه پاڼه کې ستاسو د ماشوم اړوند ټول معلومات څرګندېږي لکه د ښوونځي ټولګي یا ګروپ په کچه ځانګړي معلومات نوره اړتیا نشته چې د برېښنالیکونو ښوونځیو یا ګڼو ویب پاڼه له لارې لټون وکړئ ترڅو اړین معلومات پیدا کړئ که طبي پیغامونو ته له برېښنالیک څخه ترجیح ورکوئ ستونزه نشته د خپل حساب په پاڼې څخه تاسو کولی شئ د خبرتیاو اړوند خپل ترجیحات اپډیټ کړئ ترڅو دا څرګنده شي چې معلومات څنګه راځي او کله ستاسو غواړي د ژبو په تنظیماتو کې هم بدلون راتللی شي نو ستاسو د ترجیحي ژبې په اړه معلومات درته راځي همکاري د پراختیا لپاره ډېر ښه دی او له تاسو سره مرسته کوي د خپل ښوونځي په ټولنه کې مشارکت وکړي تاسو به په اتوماتیک ډول د ښوونځي له دفتر او د خپل ماشوم له ټولګیو یا هغو ګروپونو څخه چې له تاسو یا ستاسو له ماشوم سره تړاو لري معلومات ترلاسه کړئ تاسو به همدارنګه وکولی شئ په خپل ښوونځي کې له عامو ګروپونو سره یو ځای شئ تاسو یوازې په ټنډې باندې په کلیک کولو سره کولی شئ ګډون وکړئ پیرنټ سکوئر تاسو ته اجازه درکوي چې فورمه په چټکۍ سره ډکه کړئ نور به هیڅ لاسوندونه او د اجازې سلیپونه د کڅوړو په ښکتني برخه کې له لاسه نه ورکوئ تاسو کولی شئ د پیسې لپاره د یو شی یا آر اس وی پی د راوړلو لپاره نوملیکنه وکړئ تاسو همدارنګه کولی شئ په یو پوسټ باندې تبر وکړئ او ستاینه یې وکړئ په مهرباني سره دغه شیان په سخاوتمندانه توګه ورکړئ ترڅو د خپل ښوونځي له ټولنیز څخه ملاتړ څرګند کړئ د پیرنټ سکوئر په کارولو سره سره تاسو کولی شئ زموږ د پیغامونو له ځانګړتیاو څخه په استفادې سره له ښوونکي یا کارمندانو سره په مستقیم ډول چټ وکړئ دا هر ډول ارتباطات په یو ځای کې ساتي فرصت له دې چې اضافي لارښوونو یا د برېښنالیک پتو ته اړتیا وي موږ همدارنګه ځانګړي تقویم لرو ترڅو تاسو ته د ښوونځي د پیښو او زموږ د تصویري لایبرېرو د ستورونو په هکله تازه معلومات درکړو ټول هغه تصویرونه چې د کال د کورس په اوږدو کې شریک کړل شوي دي مننه چې له پیرنټ سکوئر سره یو ځای شوئ خپل حساب ثبت کړئ اپلیکیشن ښکته کړئ او همدا نن د خپل ښوونځي له ټولنې سره اړیکې ټینګول پیل کړئ